افغانستان لسترو لوبډلو سره لوب ته اړتیا لري. سلام همینه ګران دوستانو، وخت مو په خیر. دا ویډیو د مخه زمونږ چینل در سره حتما سبسکرایب کړئ. په نړیوال جام کې د وو پر لپسې ماتو ورسته د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې آل راونډر لوبغاړی میرویس اشرف ویلي افغانستان د سترو لوبډلو سره نورو ډیرو سیالیو ته اړتیا لري تر څو د هغوی سره د لوبې کولو تجربې حاصلې کړي. د میرویس اشرف وینا، نړیوال جام کې ټولې قوي لوبډلې دي چې ماتول به یې د افغانستان لپاره ستونزمن وي. د هغه په وینا، موږ باید دا په یاد ولرو چې نړیوال جام کې ټولې پیاوړې لوبډلې شتون لري. د هغوی په وړاندې بریا ترلاسه کول اسانه نه دی او خلک هم باید د خپلې لوبډلې څخه دومره لوړې هیلې او تمې ونه لري. میرویس اشرف زیاته کړه، سره د دې چې افغانستان ښې لوبې نه دي ترسره کړي، خو بیا یې هم ځینې لوبې د ستایلو وړ وي. نوموړي د هند او افغانستان لوبې ته اشاره وکړه چې افغانستان بریا ته نږدې شوې وه، خو یوازې د 11 منډو په توپیر بایلود. د میرویس اشرف وینا چې په نړیوال جام سیالیو کې د افغانستان د لوبو څخه داسې ښکاري چې یا د لوبډله د سترو ټیمونو سره نورو سیالیو ته اړتیا لري. میرویس اشرف د راتلونکي 2023 کال نړیوال جام په اړه وویل چې دا ځلې دغه جام د هند په کوربتوب ترسره کیږي او د انګلستان په پرتله د دې ځای په وشتن ځایونو یعنی پیچونو افغانستان څه ناڅه بلدتیا لري. د نوموړي په خبره که افغانستان په دې راتلونکو څلورو کلونو کې له سترو ټیمونو سره سیالۍ برابرې کړي، بیا به له دوی سره په لوبو کې ډېرې ستونزې ونه لري او د تجربو څخه به برخمن وي. د یادونې وړ ده چې میرویس اشرف د افغانستان لپاره 46 ورځنۍ لوبې کړي چې 46 ویکټې او 308 منډې جوړې کړي. نوموړی د 2006 کال راهیسې د افغانستان لپاره نړیوالې لوبې نه دي ترسره کړي. که ویډیو مو خوښه شوې وي، ویډیو سره لایک او د خپلو دوستانو سره یې شیر کړئ. تر بلې ویډیو د لوی الله پامان.